خو زه پوهېږم چې ما ته تسلي راکوي ملګري وایي هر یو عکس دې صحیح راځي زه یې اورمه زما د زړه زګیروي راځي اوس چې قدم اوچتومه بربادي راځي دا زه یې اورمه زما د زړه زګیروي راځي اوس چې قدم اوچتومه بربادي راځي دا پاڼې پاڼې زړه په چا راټول کړم د ژوند کتاب ته به مې کله خوشحالي راځي ډېره زیاته مننه دا پاڼې پاڼې زړه په چا راټول کړم د ژوند کتاب ته به مې کله خوشحالي راځي خو زه پوهېږم چې ما ته تسلي راکوي حسین صاحب خو زه پوهېږم چې ما ته تسلي راکوي ملګري وایي هر یو عکس دې صحیح راځي ډېره زیاته مننه خو زه پوهېږم چې ما ته تسلي راکوي خو زه پوهېږم چې ما ته تسلي راکوي ملګري وایي هر یو عکس دې صحیح راځي هو دا یو رواج ده خو زما له مرګه وروسته وکړه هو دا یو رواج ده خو زما له مرګه وروسته وکړه زما کفن نه درې څلور جوړې کالي راځي ډېره زیاته مننه هو دا یو رواج ده خو زما له مرګه وروسته وکړه زما کفن نه درې څلور جوړې کالي راځي زما د مرګ علت یوازې حادثه ولیکئ رنځور صاحب زما د مرګ علت یوازې حادثه ولیکئ که مې پښتنې تیاران خپلو پردي راځي او سی کوي سپین ویښتو د سر نیولی سی کوي سپین ویښتو د سر نیولی تسکینه اوس که د جانان او که ځواني راځي اوس په عینه کې رانه ځان هېرېږي اوس په عینه کې رانه ځان هېرېږي چې مخامخ شمه څهره مې ناشنا غوندې شي او اوس یې کوڅه کې تېرېدلی نه شم اوس چې پوهېږي په ژړا غوندې شي اوس یې کوڅه کې تېرېدلی نه شم اوس چې پوهېږي په ژړا غوندې شي پښتو مو وکړله خو دواړه له دې غرو واوښتو پښتو مو وکړله خو دواړه له دې غرو واوښتو ګمان مې نه کو چې دا مینه به سودا غوندې شي زه وایم ځان ته یو لوفر غوندې جانان پیدا کړم حسین صاحب زه وایم ځان ته یو لوفر غوندې جانان پیدا کړم چې زه جانان کړم هغه راته ملا غوندې شي زه وایم زه ځان ته یو لوفر غوندې جانان پیدا کړم چې زه جانان کړم هغه راته ملا غوندې شي ما خو څه نه دي کړي ولې ما نه مخ اړوي رنځور صاحب ما خو څه نه دي کړي ولې ما نه مخ اړوي اوس چې ما ګوري دروازه کې هم پناه غوندې شي او په شپه کې نه ډارېږم اوس هغه تسکین نه یمه په شپه کې نه ډارېږم اوس هغه تسکین نه یمه په شپه کې تختمه چې ورځ راته بلا غوندې شي ډېره زیاته مننه راځم